دا یو چټچارا لګل چې یا رسول الله ول څنګه دی او بل چا خابل د زمونږ ان شاء الله دلته د مرګرو د سیرت النبی جلسه ده او پاغه کې بلوي علماء کرام راځي ټول ورته د زیارت پورز باندې حاضر شي الله جل جلاله به اجر عظیم درکړي یا رسول الله ول څنګه دی نو یا رسول الله ول بحوالی شیخ العرب والعجم مولانا محمد حسن جان المدنی نور الله مرقده هغه مبارک ول چې یا رسول الله ول شعار او نعره لګاو ګرځول دا صحیح نه دي ځکه چې موږ تاسو ته الله رب العالمین په هغه کلمې ویلو باندې ثواب راکړي نو هغه ویل پکار دي چې یو سړی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د محبت نعره لګي نو دا دی وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دي کې ثواب ډیر دی دي کې تقریبا اویا حروف دي ټولي کلمې سره او په اویا حروف یو حرف باندې الله پاک اویا وړي ګناهونه معاف کوي او اویا نیکی بلندي نو کوم ځله خبره ورسېدله نو هغه اختلافي مسائل مونږ تمر علیږي چې پاغه باندې امت کې اختلاف جوړيږي زموږ خپل د علماء دیوبند عقیده دا چې مونږ یو کچا د عشق نه او د محبت نه د جانان په کلی کې الصلاه والسلام علیک یا رسول الله اول ګناه پکې نشتا او دلته شعار ګرځول نعره ګرځول نو دا تقریبا شریعت ورته اجازه ورنکي او پکار نه دی چې وشنه اختلاف جوړيږي هغه پر خودل پکار دی هغه سیس کول پکار دی چې په کمبانه اتفاق راځي نو خدای دې زمونږ د امت مسلمه مینس کې اتفاق او اتحاد راولي او بل زمونږ استاد یو بل سره دا تعلق به ان شاء الله د بیان نه یو فایده اخلو او پیدا بداوي چې موږ تاسو د معاملاتو باندې خیال ساتو یا رسول الله ول ګناه د څنګه دا دغه غم مکو د معاملاتو غم مکا سبب موږ د سیر اخلو په کیلو خرڅو او سیر اخلو په کم کیلو باندې ورکو د دې غم کوي هغه مسلې پرې دي چې په کم باندې د امت منځ کې اتفاق ناراضي اختلاف راضي ور باندې نن تاسو وګورئ چې څومره دین شریعت ظاهر برابر وي دغه معاملات خراب وي قسم درته خورم په دې سترګو ملي دلی موږ یو ځل غوا غستله وامه غستله یو میله کې نو چې کله هغه ته کسکینه ول دومره خپل مزیدار ګیره ودی تندې کې یو لفظ کېدل د ستور داغ پکې لګېدل مال پته لګېدل مال دا سجده بالکل نه قضا کوي او پاره سجده باندې ګنټه تیری تاسو په خدای باور وکړئ چې په غلام زده تعینو کې ورته ورجی دانه ور کړې وي دا زمونږ د مسلمان حال دی د یا رسول الله غم کوي د دې غمو کوي د دې غمو کې چې د خلق سکي تب ورشي دکان ته ولاړی امونو ریړې تا ټماټر ریړې ته ولاړی تب دا خوري خپل دیندار دی اجي صاحب داسیس بکاره بیغمه شتا سه خدای چراله یره جی خدای چې په خیر راغلی تاسو نه بیغمه شي لاس مخربوي جی تاسو لاس مخربوي زما ایمان به وګوري چې کور ته راوړي به د کتو نه نو دې غمو کوي معاملات صحیح کوي دنیا ګډ ګډ والا ته معاملات صحیح کوي پیغمبر علیہ السلام فرمایي چا چې څه ګډوله وکړه زمانہ نه دی من مالګي سره خاورې ګډو شګي ګډو د دې غم وکي ما درخواست دا دیرونو او هر چاته ويم دا دې څوک دانو چې مولوی صاحب مونږ ته وویل څومره چې دیندار طبقه داغي معاملات خراب دي بس د ماچو ډبې دی ورکو سبا ور باندې دولس قسم کوي نه مال دې کله را کړ نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې تنور راغله आवाज چې وګدو منځونه کوي نبی علیہ السلام دې تراغلو چې قوم شعیب الله تبارک په معاملات باندې اے امت محمدیه معاملات صحیح کوي الله رب العالمین د لوط علیہ السلام قوم تبا کړي په یو عمل باندې نن د لوط علیہ السلام د قوم هغه عمل داس روان دي چې انتهایی نشتا خدای ته وګورئ او لوی ورځ ته وګورئ چې د امت مېس کې اتفاق پکار دی اتحاد پکار دی یوواله پکار دی په منبر د رسول الله باندې هغه څه بیان کوي چې څور باندې عمر بیان کړیو نو رب العالمین دې ستاسو زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي او دعا وکړي زموږ مدرسه باندې بیا پرون بارانو شو زموږه دیوال پریوتو نو دعا وکړي رب العالمین مونږ خپل یقینا داسې کار راته سخت دی یو جداده چې زمونږه د مدرسې معمولات اغم د حد نه سیوا دي کاروم ډیر دی او ورسره بیا د مدرسې زمونږه تعمیر کار دی نو دا سخت د الله رب العالمین دی رحم وکي او کمزوري ومونږه بیگا چې راوتلو دیوال پریوتلو نو دا تقریبا بل ورځ خلاص شو سره پریوتو دی خو د تخانی مس کم دیوال دی دوم خطرناک دی غرزیدو والا دی نورونو دعا غواړي چې رب العالمین او دا می تاسو له درخواست چرونو پاکه پیسې جامعې ته ورکوي خراب پیسې مراله گئی
ځکه یوازې لګول نه وي بیا دا ساتلم ګران کار دی. او دا مدرسه د امام الانبیاء جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مدرسه ده. نو هر یو ملګری کوشش کوي چې یو پیسې راوړی مخکې ته نظر کړه درود شریف وایي الله نه وغواړي چې یا الله زما په دې 10 روپو کې الله د 10 روپو برکت واچي په اخلاص باندې را لګي. او دا تقریبا ګرانه ده. نو اوس فی الحال د پاره دیوالم پرې وته دا بل دیوالم خطرناک دی. او زمونږ د مدرسې نور دا چار چاپیره چار دیوالیم نشته. بل زمونږ د علاقې سېچو صاحب د الله خوشاله کی وي مولوی صاحب ستاسو څوکیدار کم دی مال دروازه نشته. زموږ خو د مولانا نصرالدین کوټه د سیبا مولانا نصرالدین د کوټې نه راووت ورله جرنده واچوله او شاته دیوال نو. نو زمونږ مدرسه هغه شی دی. نو الله دا طالبان مو ساتي او موږ دې خدای وساتي خو ضرورت ورته دی ورونو. نو تاسو نه زموږ دا مطالبه ده دعا وغواړئ الله په دعا کې ډېر لوی برکت شي چې رب العالمین نور موږ د حوادث نه وساتي. الله بیګا طالبان بچ کړي دي دا د خدای پاک احسان او ما که طالب خوښ شوی دا به م چېرته بوتللی نو دیوال دی بیا به جوړ شي انشاء الله. دعا وغواړئ چې رب العالمین زموږ استاسو د ټولو خاتمه په ایمان باندې وفرمایي. رب العالمین د دوی او زموږ کامل ایمان نصیب کړي. الله د قبر د عذاب نه مو ساتي. الہ العالمین خدایا زمونږ دا جامعه او ټول دینی مدارس الله حفاظت فرمایي. خدای زموږ معاملات خیسته کړي. الله مونږ د سود نه وساتي مونږ د حرام نه وساتي مونږ د خپل پیغمبر په سنت برابر زندگی را نصیب کړي. الله څومره مسلمانان چې بیانات اوري دنیا ګډ ګډ کې اوري الله د دوالو جهان خوشحالي نصیب وګرځي. الله څومره دینی مدارس دي د ټولو مدارس حفاظت فرمایي. دعا وکړي د ملک د پاره الله دې کې امن او امان راولي. خدایا د دې ملک الله حفاظت فرمایي. الله څوک چې دې ملک محافظین دي الله د هغوی حفاظت فرمایي. رب کریم الله زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. او الله څومره مشران چې زمونږ وفات شوي دي الله قبرونه منور معطر کړي. الله موږ ته د ښکلي پیغمبر عشق او محبت نصیبه وګرځي. الہ العالمین خدای د ښکلي محبوب صلی الله علیه وسلم په سنت موږ ښایسته کړي. الله د ښکلي محبوب پیغمبر اخلاق موږ کې راولي. الله زمونږ د ښکلي نبی صلی الله علیه وسلم هغه خسته نورانی طریقې الله زمون کورونو کې راولي زمون مساجدو کې راولي زمون مدارسو کې راولي زمون خانقاو کې راولي. الله زمون د معاملاتو په دفاترو کې راولي. الله زمونږ سرکاري دفترونه ور باندې خسته کی. الله زمون د ټولو څومره چې مشران وفات شوي قبرونه منور معطر کی. زمونږ او د ټولو په اخر وخت دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد